راوړم زه راځم زه جواب درله راوړم زه یې لاړ نشي کښېنه ښه کتاب درله راوړم زه ته څه وایې چې رایې وړه په زلفو کې یږدمه زه ته څه وایې چې رایې وړه په زلفو کې یږدمه زه ښه ټیک شوه ځه صحیح شوه ځه ګلاب درله راوړم غزل دی چې په خیال کې دی د ښکلي جنت حوره ده او حوره ده په خیال کې دی د ښکلي جنت حوره ده او حوره ده بس لاس د ژوند ووینځه دا توره ده او حوره ده په خیال کې دی د ښکلي جنت حوره ده او حوره ده بس لاس د ژوند ووینځه دا توره ده او حوره ده او دنیا کې ترې پرهیز یم مسلمان یم خو جنت کې مې دنیا کې ترې پرهیز یم مسلمان یم خو جنت کې مې شراب دی او غلمان دی او کجوره ده او دنیا کې ترې پرهیز یم مسلمان یم خو جنت کې مې شراب دی او غلمان دی او کجوره ده او حوره ده او چا وپوښتل چې څنګه ده په دوو ټکو کې ووایه چا وپوښتل چې څنګه ده په دوو ټکو کې ووایه ما زر زر ورته ووایي چې مغروره ده او حوره ده چا وپوښتل چې څنګه ده په دوو ټکو کې ووایه ما زر زر ورته ووایي چې مغروره ده او حوره ده او تا خانه قبول کړې وه دې خوارې قبول کړی یې تا خانه قبول کړې وه دې خوارې قبول کړی اوس ټول عمر غلامه ده مجبوره ده او حوره ده تا خانه قبول کړې وه دې خوارې قبول کړی اوس ټول عمر غلامه ده مجبوره ده او حوره ده شعر دی چې ما نه غوښتل چې یاد شي زه نه غواړم چې یاد شي ما نه غوښتل چې یاد شي زه نه غواړم چې یاد شي بدبخته ده کمبخته ده مزدوره ده او حوره ده ما نه غوښتل چې یاد شي زه نه غواړم چې یاد شي بدبخته ده کمبخته ده مزدوره ده او حوره ده او دانشه خدای دې خیر کړي د ایمان رڼا مې تته شوه دانشه خدای دې خیر کړي د ایمان رڼا مې تته شوه جامونه دي ماښام دی وریځ ګوره ده یو غزل شعرونه خو له هغې نه مخکې بل غزل شعرونه هغې نه مخکې یوه خبره یادېږي یو پولیس و هغه شاعر و حیران صاحب غل یې نیولی و نو ده پې د ریمانډ شپه وه نو د ترماس کې چی راوړی دی کاپي م راوړله غل ته وایي باچا داسې کار دی چې ریمانډ نشته زه درته خپل غزل ویم ته راته واه کوه او چې اسکا هغه وي دا ډېره ښه خبره ده یار دا ورته غزلې وایي هغه ورته واه کوي چې څه چې 12 بجې شوي داسې کاپي م ختمه شوې ترماس کې چای هم ختم شوی هغه ته وایي زه ځمه زه تاله یو ترماس چی راوړم یو کاپي بله راوړم هغه ورته وایي چې یو ورځ وکړم وی دوه خو وکړه نور ریمانډ راکړه داسې کار دی زه تاسو مخکې نه تنګې او سم ته نو ټیک ده چې روان یم راپسې څه اوازونه دي خو ویدي روان یم راپسې څه اوازونه دي خو ویدي دروغ دي بې بنیاده الزامونه دي خو ویدي ښه ټیک شوه ځه صحیح شو په دیوال یې درته وایم ښه ټیک شوه ځه صحیح شو په دیوال یې درته وایم چا وی چې په دیوال پورې غوږونه دي خو ویدي ښه ټیک شوه ځه صحیح شو په دیوال یې درته وایم چا وی چې په دیوال پورې غوږونه دي خو ویدي راځه خواته مې کښېنه چې دا زړه درته نن تش کړم راځه خواته مې کښېنه چې دا زړه درته نن تش کړم منمه چې د دواړو څه کارونه دي خو ویدي راځه خواته مې کښېنه چې دا زړه درته نن تش کړم منمه چې د دواړو څه کارونه دي خو ویدي او مرجانې ستا نظار مرجانې در نظار شم ستا منمه مونځ لزمه مرجانې در نظار شم ستا منمه مونځ لزمه ماښام دی په پیالو کې شرابونه دي خو ویدي او د غزل یو څو شعرونه درته نور وایم چې دغه وایم بل دغې نه به د انسان دا فرمایش مخکې کړم هغه وایي چې یو غزل فرمایش کوي هلکان هم ناست وایي که تور پیکې د سړي خوښ شي نو دا بده ده که تور پیکې د سړي خوښ شي نو دا بده ده څه یا سور بنګړې د سړي خوښ شي نو دا بده ده څه قسم په خدای د سړي خوښه په خپل وس کې نه وي اصلي صاحب قسم په خدای د سړي خوښه په خپل وس کې نه وي قسم په خدای د سړي خوښ شي
نو دا بده ده څه قسم په خدای د سړي خوښه په خپل وس کې نه وي قسم په خدای د سړي خوښ شي نو دا بده ده څه نه نو په دې به راله دومره لوی عذاب راکوي نه نو په دې به راله دومره لوی عذاب راکوي وجي که څه شی د سړي خوښ شي نو دا بده ده نه نو په دې به راله دومره لوی عذاب راکوي وجي که څه شی د سړي خوښ شي نو دا بده ده څه ملا د زړه نه تپوس که دې تصویر ته ګوره ملا د زړه نه تپوس که دې تصویر ته ګوره او که چېرته دې د سړي خوښ شي نو دا بده ده ملا د زړه نه تپوس که دې تصویر ته ګوره او که چېرته دې د سړي خوښ شي نو دا بده ده څه مړه د زړه دې لږ پراخه که کینه ښه نه وي مړه د زړه دې لږ پراخه که کینه ښه نه وي که هر سړی د سړي خوښ شي نو دا بده ده څه دغه ښکلا دغه نشه دا موسیقي دا نشه دغه ښکلا دغه نشه دا موسیقي دا نشه او که لږ ټوټې د سړي خوښ شي نو دا بده ده څه یو غزل بل وایم چې د ژوندانه ټپې اکثر کوي دا ښه نه کوي د ژوندانه ټپې اکثر کوي دا ښه نه کوي او زما په زړه باندې اثر کوي دا ښه نه کوي او دا چې د ساز ځنې منکر دي دا پرې نه دی پوهه دا چې د ساز ځنې منکر دي دا پرې نه دی پوهه او دا چې غندنه د هنر کوي دا ښه نه کوي او خدای مننه دا چې د ساز ځنې منکر دي دا پرې نه دی پوهه او دا چې غندنه د هنر کوي دا ښه نه کوي او خدای د اویاو میندو د مینې هومره مینه کوي خدای د اویاو میندو د مینې هومره مینه کوي او خلک د خدای په نامه شر کوي دا ښه نه کوي مننه خدای مننه خدای د اویاو میندو د مینې هومره مینه کوي خلک د خدای په نامه شر کوي دا ښه نه کوي او دا چې جومات ورانوي دا خو نو بیخي کفر دی دا چې جومات ورانوي دا خو نو بیخي کفر دی خو دا توهین چې د مندر کوي دا ښه نه کوي مننه دا چې جومات ورانوي دا خو نو بیخي کفر دی خو دا توهین چې د مندر کوي دا ښه نه کوي او دا زړه مې ښه دی خو دا یو عادت یې ډېر ښه نه دی نشار صاحب دا زړه مې ښه دی خو دا یو عادت یې ډېر ښه نه دی چې دا په هر ښکلي باور کوي دا ښه نه کوي دا زړه مې ښه دی مننه دا زړه مې ښه دی خو دا یو عادت یې ډېر ښه نه دی او چې دا په هر ښکلي باور کوي دا ښه نه کوي خو ورته پته ده تبلیغی ټک پټک تبلیغی خور ته پته ده تبلیغی ټک پټک تبلیغی او راته خیرې هر مازدیګر کوي دا ښه نه کوي دا یو شعر ټولو پښتنو ته ډالۍ چې زه میړنی نه یم نور مې جنګ ته مه هڅوه زه میړنی نه یم نور مې جنګ ته مه هڅوه دا شاباسې دې را لښکر کوي دا ښه نه کوي مننه او دا تندې مړ شومه یو دوه بوټه تې نه راکوي د تندې مړ شومه یو دوه بوټه تې نه راکوي د تندې مړ شومه یو دوه بوټه تې نه راکوي او ځان له بوټونه د کوثر کوي دا ښه نه کوي او دا زما خلک دی مین یم پې ویاړم پې دا زما خلک دی مین یم پې ویاړم پې او دا چې په ما پسې لښکر کوي دا ښه نه کوي د نظم نه مخکې یو دوه درې شعرونه وایم که اجازه یې تاسو یان نو چې خیالونو ته یې مه ګورئ لفظونو کې ګناه ده خیالونو ته یې مه ګورئ لفظونو کې ګناه ده او د بعضې شاعرانو په شعرونو کې ګناه ده د ژوند د جدوجهد کتابونه څه لګورئ د ژوند د جدوجهد کتابونه څه لګورئ د ژوند د جدوجهد کتابونو کې ګناه ده او شعر دی چې ای خیر که د انسان وینه بهیږي پروا نشته ای خیر که د انسان وینه بهیږي پروا نشته ای لاس چرته ورنه وړئ په سازونو کې ګناه ده نو ویلی شو چې خدای تعویضونه د کار نه دي نو ویلی شو چې خدای تعویضونه د کار نه دي نو ویلی شو چې خدای تعویضونو کې ګناه ده نو ویلی شو چې خدایه تعویضونه د کار نه دي نو ویلی شو چې خدایه تعویضونو کې ګناه ده او جانانه منجور را پسې شوي دي ما وجني جانانه منجور را پسې شوي دي ما وجني او جانانه ما ویل چې زیارتونو کې ګناه یو نظم درته وایم او د خپل محترم مشر د شملې ته دا نظم ډالۍ کوم چې تشدد نظم درته وایم چې دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي پېښور په وینو سور شو او تازه وینه بهیږي ګران اوس کابل ته مزه بس راځه وینه بهیږي
دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي پېښور په وینو سور شو او تازه وینه بهیږي ګران اوس کابل ته مزه بس رازه وینه بهیږي یو پښتون وزیرستان کې بل پښتون بلوچستان کې دواړه مړه شو په ارمان کې د وختونو په زندان کې یو پښتون وزیرستان کې بل پښتون بلوچستان کې دواړه مړه شو په ارمان کې د وختونو په زندان کې په دېګلډه پښتونخوا کې په کابل او په پکتیا کې د ورځې په رڼا کې ښه ښکاره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي په ګناه مو خبر نه یو چې په څه باندې مو وټني چې په بدو کې یې مړه کړو که په ښه باندې مو وټني په جرګو کې مو راټول کړي په جرګه باندې مو وجني څه ناڅه به راله ګوري څه ناڅه باندې مو وجني په جرګو کې مو راټول کړي په جرګه باندې مو وټني څه ناڅه به راله ګوري څه ناڅه باندې مو وټني په اسلام باندې مین یو عقیده باندې مو وټني د هندو نه یې جدا کړو نظریه باندې مو وجني خپل برجونه یې ګزار کړه بهانه باندې